په ایډن ګارډن کې د کلکتې او پنجاب کینګز لوبډلو ترمنځ لوبه وه چې د باران له امله دغه لوبه بې پایلې شوه. په دغه لوبه کې کلکتې لوبډلې ټاس وګټو. لومړی د بیټینګ فیصله وکړه چې دوی په 3.4 اورونو کې 25 منډې وکړې او 2 لوبغاړي وسوځېده. تمه خو دا وه چې په ایډن ګارډن کې به یوه ډېره په زړه پورې سیالي کېږي، خو ولې هلته نو باران تر هغه پورې وورېده تر څو دغه لوبه بې پایلې کړي. که څه هم باران ودرېده او هڅه د دې وشوه چې آوټفیلډ په پوره معنا سره وچ شي او دغه لوبې لپاره حالات برابر کړي، خو ولې هلته نو وخت نا وخت باران کېده او ترڅنګ یې آوټفیلډ د ډېر لوندوالي له امله دغه لوبه د نن شپې لپاره چې کومه لوبه وه دا نو بې پایلې پای ته ورسېدله. دواړو لوبډلو ته یو پوینټ ورکړل شولو او کلکتې لوبډلې چې څنګه فایل کړی و نو دوی دپاره دا ډېره زیاته مهم و چې دغه لوبه مساوي شي او کم تر کمه یو پوینټ خو ترلاسه کړي. په دغسې باراني موسم کې تر ډېره پورې چې لوبډلې ټاس ګټي بیا نو دوی هڅه کوي چې لومړی بالنګ پسې لاړ شي، خو زه سرپرایز کړم چې کلکتې څنګه هم ټاس وګټه او هم خپله لومړی د بیټینګ فیصله وکړه. نو د هند غوره لیګ په لړ کې دا 14مه لوبه وه چې بې پایلې پای ته ورسېدله. اوس وخت کې نو د پوینټ ټیبل وضعیت څه داسې ده چې پنجاب لوبډله د 500 پوینټونو سره د جدول په لومړي سر کې ده. بنګلور لوبډله د 4 پوینټونو سره د جدول په دوهم ځای کې قرار لري. راجستان لوبډله د 4 پوینټونو په لرلو سره د جدول په 3م ځای کې. دغه راز ډیلي لوبډله هم په 4م ځای کې. سنرایز لوبډله په 5م ځای کې. ممبئی په 6م پوزیشن ده. لکنو لوبډله 9م پوزیشن ده. کلکتا په 8م پوزیشن ده. ګجرات په 9م پوزیشن ده او چنای لوبډله بیا په 10م پوزیشن ده. تر دا دمه چې کوم لوبډلو لوبې کړي دي په هغه کې پنجاب دی، بنګلور دی، دغه راز راجستان او ترڅنګ ډیلي هغه 4 لوبډلې دي چې تر دا دمه هیڅ ماته نه ده خوړلې. ماتو کې نو بیا د چنای، ګجرات او ترڅنګ کیکیار هغه لوبډلې چې تر اوسه پورې هیڅ بریا نه ده ترلاسه کړې، ولې کلکتې ولو به مساوي کړو، یو پوینټ لري. نو دغه خوندور لیګ روان دی او تر دا دمه پورې د اورنج کپ چې دی هغه سمیر رضوي سره دی چې د ډیلي لوبډلې لوبغاړی دی. بل طرف ته نو بیا بشنو دی چې د پرپل کپ نو بیا د سره دی چې د راجستان لوبډلې سره لوبیږي او د هغې لوبډلې سره دی نو د پرپل کپ د سره دی او دغه خوندور کمپټیشن روان دی. او وګورو چې راشد خان په دغه کمپټیشن کې څه ډول ور داخلېدلی شي. که څه هم نور احمد تر دا دمه پورې چې څومره لوبې کړي هم وکټې نه دي اخیستي، موږ به تمه وساتو چې راشد خان په دغه کمپټیشن کې ور داخل شي او د وکټ اخیستونکو په قطار کې اوسېږي او پرپل کپ دی هم په سر کړي. بل طرف ته نن چې د پنجاب کومه لوبډله دوی بیا هم نن عظمت برزي ته په 11 کسیزه لوبډله کې موقع نه ورکړې. دوی ته چې کوم بهرانیان لوبیږي هغه نو تر دا دمه پورې ورته ښه لوبیږي. نو وګورو چې دوی کله مثلا موقع ورکوي تر څو راشد خان عظمت برزي هم موږ او تاسې وګورو او په دغه خوندور ټورنمنټ کې موږ او تاسې د عظمت برزي د ښکلي بالنګ او د ښه بیټینګ نه هم خوند واخلو. نو سبا هم په هند غوره لیګ کې یوه بله لوبه کېدونکې ده. دغه لوبه په راجستان او د ممبئی ده چې د راجستان په کوربتوب ده. دغه نو په زړه پورې سیالي ده. ګورو به چې په دغه لوبه کې راجستان لوبډله بیا هم لکه تېرو 2 لوبو کې چې لوبډلې ماتې کړې په دغه لوبه کې هم یوه په زړه پورې سیالي کوي. یوه پیاوړې لوبډلې ته ماتې ورکولی شي او که نه نو یوه خوندوره لوبه به اوسېږي. غزنفر ته به موقع ورځي او که نه په دې اړه به زموږ بله ویډیو به هم راځي. نو اوس له تاسې اجازه اخلو. ښه وخته.